د ګلوبل نیټورک اکاډمۍ درنو ملګرو، سلامونه او نیکې هیلې. هیله لرم چې ټول به روغ جوړ د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ. درنو ملګرو، نن زموږ موضوع پر کور څنګه پیسې وګټو. تاسې ممکن پر انټرنیټ زیاتې ویب پاڼې لیدلې وي چې په آنلاین بڼه د پیسو د ګټلو رازونه یې بیان کړي وي. راځئ چې تاسو ته داسې یو طریقه در وښایم چې په مټ به یې تاسې وکولی شئ چې په اسانۍ سره پر کور د ناستې په حال کې پیسې وګټئ. یو خو د ویب سایټونو لپاره کار وکړئ. تاسې ممکن د بې شمېره ویب سایټونو سره بلد یاست، په ځانګړي ډول هغه ویب سایټونه چې د تجارت اړوند دي لکه امازون ده، ایبي ده، والمارټ ده او داسې نور. دغه ویب سایټونه هغه وخت تاسو ته $1 یا $2 درکوي چې تاسې اساسي کارونه پوره کړئ. نو دا له هغو لارو څخه ده چې تاسې په مټ کولی شئ پر کور پیسې وګټئ. په عمومي توګه دغه وظیفې د هغه خلکو لپاره دي په بهر کې اوسیږي. یعنې که چیرې تاسې دغه ویب سایټ له لارې دغه ویب سایټ د توکو په خرڅولو کې مرسته وکړئ، نو تاسې ته پر کور $1 یا $2 درکوي. تاسې باید په دې اړه فکر ونه کړئ چې ډېر لږ قیمت ترلاسه کوئ، بلکې دغه پیسې یوازې داسې د یوې سودا په کولو سره پیسې لاسته راوړئ. نو که چیرې تاسې نور کارونه نشئ پیدا کولی، نو تر دې بله ښه وظیفه نشته. کله چې تاسې یا په امازون کې کار کوئ یا ایبی کې، نو تاسې کولی شئ د ورځې لمدې افغانستان څخه تر $300 او $200 $400 حتی تر $1400 هم ترلاسه کړئ. ځکه امازون خپل بخشونه لري چې یو خو چې په خپله بهر هیواد کې یو تاسې کوم تولیدات پروډکټ خرڅوئ په خپله در سره موجود وي، هغه ته ایبي هم ویل کېږي، او بل د امازون ایبي ده چې هغه بیا تاسې کولی شئ له هر هیواده وکړئ. نو ډېر ملګري له افغانستان نه کار کوي پکې، نو کولی شئ تاسې هم امازون، ایبي، همدا ډول علي بابا د ایبي ده، او دا ټول د آنلاین کاروبار کوي چې دا ټول باوري مرجع دي، سرچینې دي. کولی شئ چې تاسې ټول په دغه برخې نه ګټه واخلئ. بل بلاګ پرانیزئ. که چیرې تاسې پر کور د پیسو ګټلو شوقیان یاست، نو بله ښه خبره ده چې تاسې باید سایټ یا ویب بلاګ جوړ کړئ او پر هغه د نورو خلکو اعلانات ورکړئ. دغه کار کولی شي تاسې ته د انټرنیټ له لارې پیسې درټولې کړي. کله چې تاسې دغه لار غوره کوئ، نو تاسې ته په کار ده چې خپل ویب بلاګ په مختلفو سرچونو کې فعال کړئ، تر څو خلک یې په اسانۍ سره وپلټلی شي. د بلاګ چلول خورا اسانه کار دی. که چیرې تاسې ویب بلاګ وچلوئ، نو تاسې کولی شئ خورا زیاتې پیسې هم لاسته راوړئ. تاسې باید په دې پوه شئ چې ستاسې ویب بلاګ زیات کسان ګوري. که چیرې ستاسو ویب بلاګ زیات کتونکي ونه لري، نو خلک زړه نه ښه کوي چې تاسو ته اعلان درکړي. همداراز تاسې ته پکار ده په بلاګ کې هغه څه نشر کړئ چې حقیقت وي او خلکو ته باور وګټي. که چیرې بلاګ کې له حقیقته لرې او پالتو توکي خپاره شي، نو خلک به هېڅکله تاسې ته اعلان درنه کړي او نه به هم ستاسو ویب بلاګ زیات لیدونکي ولري. برعکس تاسې به دې ته مجبور شئ چې پیسې پالتو مصرف کړئ. نو هغه څوک چې ویب بلاګ جوړولی شي، په دغه برخه کې که مهارت لرئ، نو استفاده ترې وکړئ. د ویب بلاګ جوړولو لپاره تاسې باید په ګوګل سرچ وکړئ او هغه ځینې لارې زده کړئ. که څه هم ویب بلاګ مفت او وړیا جوړېږي، خو یوازې د انټرنیټ مصرف یې باید تاسې په نظر کې ونیسئ. همداراز یو شمېر داسې ویب بلاګونه موجود دي چې تاسې غړیتوب پکې ترلاسه کولی شئ. د هغوی سره د یوې معاملې په توګه دنده پر مخ وړلی شئ او پیسې لاسته راوړلی شئ. نو که څوک غواړي بلاګ جوړ کړي، کولی شي یوټیوب کې، ګوګل کې طریقه وګوري څنګه جوړېږي، څنګه پر مخ ځي. معلومات یې وګورئ، ولولئ، هغې وروسته بیا اقدام وکړئ. که چیرې په دغه برخه کې لیوالتیا لرئ، نو کولی شئ دغه 2 طریقې چې یو د ویب سایټونو لپاره کار کول و چې په هغې کې امازون او ایبی دا مهم شامل دي. ډېر به له امازون سره هم بلد یاست. نو که چېرته امکاناتو موږ په امازون باندې هم تاسو ته یوه ویډیو جوړو، د هغې په وضاحت به درکوو چې له افغانستانه پکې کار کېږي نه کېږي، امازون داسې شی څه ډول پکې کار کېږي، دا په راتلونکي کې درته وړاندې کوو. نو تر بل درسه په لوی بخښونکي مهربانه ذات سپارو. ښه وختونه، خیر.